بسم الله الرحمن الرحيم. راځو جاوا سکرپت ته او په جاوا سکرپت کې د ډاکومنت ابجیکټ ماډل موضوعګانو باندې موږ او تاسو بحث کوو. تیر کلاس کې موږ د ډیټا ټارګیټینګ یو اندازه سیمپل میتډز کارولی وو. نن به راځو هغه درې آفیشیل طریقې چې په ډیری مواردو کې د همغو په اساس باندې موږ ډیټا ټارګیټ کولی شو دا ونه به استفاده کوو. دا غو د جملې نه لومړی چې موږ کوم یو باندې بحث کوو هغه دا آی ډی، دویم کلاس، او دریم چې کوم دا هغه ټیک ده. دې درې واړو باندې به اوس له خیر سره موږ او تاسو بحث کوو. زه سیمپل دا د اچ‌تی‌ام‌ال د باډي ساحې ته راځم. دلته ځان سره یو کر سمپل ځان سره یو ایچ ون لگاوم او دلته ځان سره ټایپ کوم ویلکم ټو نیو کلاس. دویم راځم هم دلته ځان سره ایچ ټو لگاوم او دلته لیکم ویلکم ټو ای ایجوکیشن او لاست ون تھرد راځم دلته یو بی ځان سره لگاوم big simple zan sar lagawum che this is bold text. Da dui ma bank yo biar tagam lagawum tar so pure fasila lag shandi waqi shi da line no ma bank ki simple biar dal ta zan sar type ho kazo us rash ma red lag dal ta ko ma de zena da file run kam no da di result ba mukta ba de shakal khara shi چې یو د دې موږ سره دا د ایچ ون ټیک شو، دا ایچ ټو ټیک شو، او دا لاندې چې کوم دا موږ سره څه شی واقع شو، دا بیا د بی آر چې کوم د بی چې کوم ټیک دا هماغه واقع شو. زه سمپل داسې کوم، دا فرض کوم د آی ډي په مرسته باندې د دې ډیټا د آی ډي په مرسته ګیټ کوم او د آی ډی ته نوم هم ورکوم چې آی ډی. د ایچ ټو ډیټا چې کوم دا د کلاس په مرسته ټارګیټ کوم، کلاس ته نوم ورکوم سه، کلاس ته نوم ورکوم کلاس. دا زموږ استاسو د خوښې نوم ده. کوای شم دا نوم چینج کړم بل نوم انتخاب کړم، کوای شم دا آی ډی چینج کړم بل نوم دلته انتخاب کړم. لومړی راځم سمپل دلته دا د سکرپټینګ برخې ته، د جاوا سکرپټ برخې ته. نو د جاوا سکرپټ د پاره زه څه کوم، سمپل د سکرپټ ټیک سټارټ کوم. سکرپټ ټیک سټارټ شو او د سکرپټ ټیک څنګه دې ځای کې بیرته کلوز کوم هم، ځکه دا پیر ټیک ده. اوس څه کوم، کوم دلته سمپل ځان سره یو ویریبل هم اخیستی شم او که نه اخلم ویریبل هم مسله نشته ده، بس داسې کوم ویریبل نه اخلم. سمپل دلته راځم دا دې زینه اوس رن کوم. نو چې کله دا رن کما دا په مغ شکل باندې موږ ته څنګه دا اوس واضح ښکاره کیږي. دلته چې دا واضح ښکاره کیږي زه داسې کوم سمپل لدین وروستو دا ویلیو چې کومه دا دلته ټارګیټ کوم. اوس د سکرپټینګ برخې ته راځم او د سکرپټینګ په برخه کې ځان سره یو ویریبل په اصطلاح اخلم. ویریبل ته زه نوم ورکوم دلته څه وار اے په نوم باندې ما ځان سره ویریبل واخیست. دلته چې اوس دا ډیټا په کومه طریقه شو کوم هماغه طریقه به ورته مینشن کوم دلته، یعنی چې په کومه طریقه ډیټا زه ځان ته ټارګیټ کوم. ډاکومنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای آی ډی، ڈاکومنٹ ڈاٹ گیٹ ایلیمنٹ بائی آئی ڈی دا دا آئی ڈی پر مرسته ڈیٹا څنګه دا مخته گیٹ کوي. او تاسو وګوری آئی ڈی ما ځان سره دلته آئی ډی اخیسته ده، نو د دې قوسونو په مابین کې دلته به هم ځان سره څه شی ټایپ کوم، آئی ډی به ټایپ کوم. او که زه وغواړم چې دا ځان ته الرټ کوم نو بیا دا الرټ کولی شم. سمپل الرټ لګوم او ځان سره دا ای دلته الرټ کوم. بعضې حالاتو کې دا ریزلټ نه ورکوي.
ریزلټ یې ورک خطر خه که ریزلټ یې ورنکړ بیا دوهمه طریقه باندې چې تیر کلاس کې هم ورباندې موږ کار کړی یو هم هغې نه استفاده کوو ریزلټ نل راغی بس زه سمپل داسې کوم چې دلته نه رایټ لیک کوم او د رایټ لیک نه وروسته دا انسپکټ تاسو ته ښکاري واضحه انسپکټ انتخابوم چې کله انسپکټ دلته انتخاب کوم بیا زه راځم دلته کومې ساحې ته د کنسول ساحې ته دا د کنسول ساحه ډېره واضح ده تاسو ته معلومیږي کنسول دلته کنسول باندې کلیک کوم او له هغې وروسته دی د کوډ ساحې له راځم سمپل ځان سره ټایپ کوم ډاکومېنټ که چېرته ډاکومېنټ زه ټایپ کړم تیر کلاس کې هم چې موږ ورباندې بحث کړی ډاکومېنټ ډاټ آل نو بیا به څنګه د ټول هر څه به ماله ګورو دلته لیست شي چې د هغې د جملې نه ایچ ټی ایم ایل ده او که هیډ ده او که ټایټل ده او که هر څه ده نو زه څه کوم زه سمپل راځم هغه زما مربوط چې کوم دی هغه ځان سره ټارګېټ کوم دلته راځم سمپل دې ساحله دې ځای کې ځان سره لګوم ډاکومېنټ ډاټ وټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای آی ډي زموږ ټارګېټ آی ډي وو کنه په هغه ځای کې او آی ډي ته نوم هم ما ګور آی ډي ورکړی وو نو راځم دلته هم ځان سره آی ډي انتخابوم ډاکومېنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای آی ډي او سمپل دی زیاده انټر کوم نو چې کله انټر کوم ګوره هغه د آی ډي مربوطه کوډ د آی ډي نیم او په کوم ټیک باندې اپلای شوې ده هغه ټول مالا واضح دلته ښکاره شو ما په ایچ ون باندې اپلای کړي وو هماغه ګوره دلته موږ ته واضح شو دویم ته راځم چې کلاس نه ما استفاده کړې وله تاسو وګورئ دلته ما کلاس ته نیم هم کلاس ورکړی ده ښکاري دا د آی ډي ساحه شوله ده او ورسره خوا کې دا هغه د کلاس نیم او د کلاس ساحه شو نو زه سمپل راځم دلته بیرته دا کروم ته او دې ځای کې ځان سره سمپل ټایپ کوم ډاکومېنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای وټ بای کلاس نیم دلته ښکاري دا دویم بای ډاکومېنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای آی ډي بای کلاس نیم کلاس نیم ته ما څه نوم ورکړی ده کلاس مې ورکړی ده سمپل راځم ځان سره دلته کلاس انتخابوم یا ساتي دا به ریزلټ نه ورکوي ښه بعضې حالاتو کې که چېرته دې ریزلټ ورکړه ښه درخه که یې ریزلټ ورنکړه نو د هغې دپاره د حل لاره دا ده چې تاسو به داسې کوئ سمپل به دې ځای له هم راځئ دې ساحله ډاکومېنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای وټ بای کلاس نیم دلته به هم تاسو هغه کلاس نیم څنګه ده سپیسیفیک او دلته به ورته مینشن کوئ سپیسیفای کوئ به نو بیا به څنګه ده ریزلټ به هم صحیح ورکوي بهرحال ځینې حالاتو کې دا مشکل سره موږ تاسو واقع کېدلی شو نو ماله ګوره دلته هم وایي چې دته دا کلاس په ایچ ټو باندې څنګه ده اپلای کړی ده یو کرت دا راځمه ډاکومېنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ get element by class name class name څه شي د ما سره class ته د قوسونو داخل تر ازم او ځان سره سمپل د class type کوم نو ګوره مالا وای چې دا په h2 class څنګه د apply شوی ده صحیح ده h2 tag باندې دا class څنګه د apply شوی ده او که چیرته بیا tag غواړم چې هغه tag ځان ته specify کوم نو بیا سمپل راځم زه کولای شم چې دلته ځان سره document dot get element بای وټ بای ټیک نیم ایلیمنټ سره ګوره یاد ساتي ایس څنګه د اضافه راځي او ټیک چې کوم ده هم موږ سره په اصطلاح لومړی چې کوم ده ټیک بی ده که نه نو سمپل به ځان سره دې ځای کې زه بی ټایپ کوم نو ما ته وایي چې د بی په ټیک باندې څنګه ده دا اپلای شوی ده خو ښه خبر دا ده چې دلته راشمه دا ټیک هم څنګه ده ځان سره سپیسیفای کړم او هغه د ټارګیټنګ دپاره هم د همدې نه زه استفاده وکړم نو را بشم ډاکومېنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای وټ بای ټیک نیم دا ټیک ده کنه دلته به راشم سمپل به هماغه ټیک چې ما استفاده کړی ګوره بی ده ښکاري هغه د بی ټیک بهم دلته سپیسیفیک کړم او بیا به سمپل له دې وروستو راشم په دې ساحه کې کوم ځای کې چې دا زموږ ډاکومېنټ چلیږي دلته به سمپل راشم ځان سره به څه ټایپ کړم هماغه مربوطه کوډ ډاکومېنټ ډاټ ګیټ ایلیمنټ بای وټ بای ټیک نیم او د ټیک چې کوم نوم د ماستر هغه بی ده سمپل بی لګوم او بی څنګه د بیرته کلوز کوم نو بیا هم څنګه د ګوره د بی
مربوطه معلومات موږ تاسو ته دلته شو کی. نو دا هغه د ټارګټینګ څنګه دي مختلفې طریقې دي چې بیا به وروسته موږ په لویو لویو ځایونو کې د دې نه څنګه ده استفاده کولی شو. انف پار ټوډې، نیکسټ تاسو دپاره به انشاءالله پر در مخ وړاندیزو.